या अय्युहन नबिय्यु लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक तब्तगी मर्ज़ात अज़वाजिक वल्लाहु गफूरुर रहीम। क़द फ़रज़ल्लाहु लकुम तहिल्लत अयमानिकुम वल्लाहु मौलाकुम व हुवल अलीमुल हकीम। सूरह तहरीम मदनी सूरत है। शेयर करो, लाइक करो। अल्लाह अगलस सूरतुना ची आगे के तरगीब दे जिहाद और इन्फाक ता दा आगे की आखिरी सूरत है। और उस्तु राजी या अय्युहन नबिय्यु जाहिदिल कुफ़ार वल मुनाफिकीन वग़्लुज़ अलैहिम। मख की सूरत की शेयर करो, लाइक करो अल्लाह के रज़ा के लिए। द तलाक बहस रागले हो दी सूरत की दागी वजह बयानी चिदा तलाक वली रज़ी। मुफस्सिरीन लिखी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बा चिकला द माजिगर मुजुको नुबियाबा खपलो द बिबियानो कमरो त हाजिर की। हज़रत ज़ैनब बिन्त जहश रज़ी अल्लाह अन्हा उम्मुल मुमिनीन दा दागी ख्वाला बचिलाड़ वागीबा वाला गबीन वर्क नुलगी सारतिया बरागला। बीबी हफ्सा और बीबी आयशा रज़ी अल्लाह अन्हुमा दी द्वाड़ो जान की मुसलातों को कद ज़ैनब कोरना नबी अलैहिस्सलाम जमा ख्वा तरागे अस्ता ख्वा तरागे नुदा बमंग वर्तवायु चिस्ता सुना मगाफिर बुई राजी दादा गोन शानी और द खुराक शेव बुई नबी अलैहिस्सलाम मनी बद लगे दे नुगलची द ज़ैनब कोरना नबी अलैहिस्सलाम बीबी हफ्सी संग तरागे नुदी वर्तवेल चिता सुना खुद मगाफिर बुई राजी नबी अलैहिस्सलाम उ फरमाइल कि माँ खू गबिन खोड़ले दे बल से शे में न दे खोड़ले खुदाई पजान बंद को मन को पजान हराम को और कसम यो खोड़ ची ब्याब न खुरम खुदा चाहता वयम। और नूर मुफस्सिरीन लिखी कि बीबी हफ्सा खपल प्लार का लतला नबी अलैहिस्सलाम मारिया किप्तिया या बिन जवा आगे सर मिलाव शो और बीबी हफ्सा दा बद उगणल नुबिया ददी खुशालो लपारा नबी अलैहिस्सलाम वो फरमाए जज़ब बिया मारिया ख्वा तनज़म दा पमा हराम दा बंदा उदा खुशाल शो। यौ रिवायत दा हम राजी कि पजानी गबिन बंद को और दाए हम बीबी हफ्सी तवेल कि ज़मान रुस्तुबा अबू बकर और उमर द उम्मत खलीफागान गर्जी खुचाता वयम द्री खबर शो। बीबी हफ्सी दा खबरा आयशी तवकड़ा और अल्लाह खुल पैगंबर ला ददी खबरी इतला वर्कड़ा द हफ्सी दा ख्यालो चरतदा बोरता आयशी वेली नबी अलैहिस्सलाम उ फरमाइल चिना माता अल्लाह वेली या अय्युहन नबिय्यु ए पैगंबरा लिमा तुहर्रिमु वली बंदई वली मनकई वली हरामई पजान मा हगशे अहल्लल्लाहु लका ची अल्लाह रवा करे दे तालरा अहल्लल्लाहु लका हलाल करे दे अल्लाह तालरा मारियादा या गबिंदे दिन मालूम अशवा यौशे पजान बंदोल दा द यमीन न दे द कसम न दे। इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह फरमाई थी और सड़े दा हुई कि दा शे हराम दे तो चाहता हो माँ सर रोड़े खुरा उबो उसका दा शरबत उसका उदे हुई ना ना बददिशी हराम दे हराम तो दी सरा बद कसम लाजिम शो यानी पर लपसी द्री रोजी बनसी या बलस मस्किनानो न दोटे मर उठे वर्की या यो गुलाम आज़ादी यो हलाल शे बजान बंदोल हरामोल दा
د یمین نه دی، دا د قسم خوراک نه دی. یعنی تا قسم وخوړه، اوس په دې کفاره ورکړه. یا ایها النبی، اے پیغمبره، ولی بندای ولی حرامای پزان ما هغه شی احل الله لك چې روا کړی دی، حلال کړی دی الله تعالی را. تبتغي تلټي مرضات ازواج، خوشالتیا د خپل بیبیانو. تبتغي مرضات ازواجک، تلټي رضا د بیبیانو خپلو. والله غفور رحیم، الله بخون کې دې مهربان. احادیثو کې راځي نبی علیہ السلام بیا غلام آزاد کو، او یادا حکم امت لپاره دی، ځکه چې پیغمبر خو مغفور دی، بخښل شوی دی، هغه باندې کفاره نه. قد فرض الله لكم تحلة ايمانكم، یقینا مقرر کړی دی الله تاسو لرا طریقه د پرانستو د قسمونو تاسو. کله چې د یو شي قسم اخري نو بیا به هغه پوره کوي. هغه د ګناه شي قسم دی خوړلې نو هغه به نه پوره کوي. زبا دا شی نه خورم نو هغه شی اخره قسم مات کا کفاره ورکا. قد فرض الله لكم تحلة ايمانكم، یقینا مقرر کړی دی الله تاسو لرا روایت د قسمونو تاسو، طریقه د پرانستو د قسمونو تاسو. والله مولاکم، الله تاسو مولا دی، تاسو ملګری دی. وهو العلیم الحکیم، دغه الله علم والا حکمت والا دی. وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا، او کله چې پټا وینا وکړه نبی علیہ السلام، پټا جرګه وکړه نبی علیہ السلام الى بعض ازواجه، د بعضی بیبی سرا حدیثا د یو خبرې. بیبی حفصه رضی الله عنها د عمر رضی الله عنه لور ده، هغې سره پټه خبره وکړه. وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ، کله چې پټا وینا وکړه نبی علیہ السلام الى بعض ازواجه، بعضی بیبی ته حدیثا د یو خبرې. هغه دا چې کبین به بیا نه خورم، پزانی بن که قسم یې وکړو، یا ماریا په ما حرامه ده بیا به نظم، یا زمانه رستو به ابوبکر او عمر خلیفه جوړیږي. فلما نبأت به، نو کله چې خبر کړه حفصه عائشې لرا به بدی سرا. فلما نبأت، نو کله چې خبر کړه یوی بلا به بدی سرا. واظهره الله عليه، او خودن اوکړه نبی علیہ السلام ته الله علیه د دې خبرې. عرف بعضه واعرض عن بعض، نبی علیہ السلام کور تراغه بیبی حفصه ته مخامخ شو. عرف بعضه، بیان یو کو د بعضی خبرې چې دا خبره عائشه ته کړی دا. واعرض عن بعض، مخیوان او د بعضینا د یوې خبرې ته پوسیو کو د بلې اونکو چې دا ځان ملامت نه کی، بیخمانه نشي. دا د نبی علیہ السلام شان دی چې سړی ملامت کوي نه. عرف بعضه، بیان یو کو د یوې خبرې، واعرض مخیوان او د بلې خبرې. فلما نبأها به، نو کله چې خبر ورک نبی علیہ السلام حفصه لا به بدی سرا. قالت، نو دی اوی من انباک هذا، چا خبر درک تعالی پیغمبر د دې خبرې. من انباک هذا، چا خبر کړی ته. قال، نو نبی علیہ السلام فرمایل نبأنی العلیم الخبیر، خبر کړم هغه ذات چې علم والده خبردار، یعنی الله ما ته خبر راکړ. ان تتوبا الى الله، اوس الله خطاب کوي دې دواړو بیبیانو ته، یعنی تاسو دې خبرو سره نبی علیہ السلام ته
خفقان ورسید معمولی تکلیف ورسید نو تاسو ناروا کړی دي ان تتوبا کتا سدواړو عائشہ او حفصه یو د ابو بکر لور ده او بل د عمر لور ده ان تتوبا کتا سو توبو کوي دواړه الی الله الله تا فقد صغت قلوبکما نو یقینا مایل شوه دي د سمې خبرینا ستاسو دواړو زړه ستاسو د دواړو زړه د سمې خبرینا مایل شوه دي نو توبه وباسئ یا بل معنا ان تتوبا کتا سو دواړه توبه کوي الله تا فقد صغت قلوبکما نو یقینا جوړ شوه دي ستاسو د دواړو زړه توبې تا وَإِن تَظَاهَرَ عَلَيْهِ او کتاسو د یو بل ملګرتیا وکړه علیه خلاف د پیغمبرنا فإن الله هو مولاه نو یاد وساته یقینا الله دغه الله ملګری دی صاحب دی مددگار دی د پیغمبر علی السلام وجبريل وصالح المؤمنین او جبريل علیہ السلام هم ملګری دی او نیکان مسلمانان هم ملګری دي والملائکه او فرشتي بعد ذلك رستو دي ظهير معاون دي ملګری دي صاحب دي د پیغمبر علیہ السلام کتا سو دواړه بیبیانې د نبی علیہ السلام خلاف د یو بل ملګرتیا کوي نو یاد اوساتئ چې الله د پیغمبر ملګری دی جبريل علیہ السلام ملګری دی ټول مسلمانان ملګری دي او څومره فرشتي ملائک چې اسمانونو او زمکه کې دي دا ټول د پیغمبر علیہ السلام معاون دي ملګری دي نو دی आवाज نه دی عسى ربه زردا چې رب د پیغمبر علیہ السلام ان طلقكن کچرته دې طلاق در کی تاسو لرا کده پیغمبر تاسو بریدي طلاق هم در کی ای یبدله ازواجا خیرا منکن دا چی راب ولی ای یبدله راب ولی په بدل ستاسو کی دلرا ازواجا ببیانی خیرا غرا منکن دتا سنا ستاسو بدل کی با الله دل داسی غرا او بهتر ببیانی ورکی مسلمات مسلمانان وی مسلمات ظاهر کی با اسلام راوړون کی مؤمنات نظرن بهم ایمان راوړون کی قانتات تابعداری وی تائبات توبه وستون کی وی عابدات عبادت گزاری وی سائحات روزی نیون کی وی ثیبات کندی وی وعبکارن او کپیغلی وی خو بیا دی ملامت شو خفقان ظاهر ک نو نبی علیہ السلام بیا چاله طلاق نو ور کړي مخکې عذاب کې تلیو چې دا غستا بیان دي دی له طلاق نو ور کړي یا ایها الذین آمنوا ای مومنانو قوا انفسکم اساتی ځان خپل واهلیکم بال بچ خپل نارن دور د جهنم نا اے مومنانو ځان د جهنم نه بچ کئ او خپل بیبیانې خپل ماشومان خپل الواد خپل اهل ټول ځان د جهنم نه اور نه بچ کئ وقودها الناس والحجاره خشاک داغي انسانان دي کافر والحجاره او کانی علیها ملائکه مقرر دی پدغه جهنم داسی فرشتي غلاد شداد سخت طبیعت والا شداد سخت خوی والا غلاد سخت خوی والا شداد سخت کون کی لا يعصون الله نافرمانی نکید الله ما د هغه امرهم چې حکم کی دیتا ويفعلون کما هغه یمرون چې حکم ورته وشي تاسو فرشتي الله په جهنم مقرر کړی دي نه د چا اوري نه چا سره رعایت کوي نه د چا ملګرتیا کوي الله چې ورته کوم امر کړی نو هغه سره درسي یا ایها الذین کفروا اعلان وشي پرز د قیامت اے کافرانو لا تعتذروا عذر مکوي لا تعتذروا اليوم بانی مجوړوي نن رز انما تجزون یقینا بدلی بدر کولې کیږي ما د هغه
کنتم تعملون چې تاسو دنیا کې کوم عمل کوو. نن ما سره بانی مکوئ، عذر مکوئ، تاسو هیڅ عذر ما ته قبول نه دی. دنیا کې چې تاسو کوم کفر شرک بد عملی کړې وه، نن د هغې سزا به تاسو ته خامخا وي. शेयर करो, लाइक करो अल्लाह की रज़ा के लिए.